په دې ډرامه کې مونږ سره ډېر ښه ښه آرټسټانو کار کړی دی، چې په هغې کې یو دی نصیر احمد پښتونیار، او بل چې کوم علی شاه علی بھائی کریکٹر کړی دی نو هغه هم ښه ښکلی کریکٹر یې کړی دی، او په دې کې چې د مور کریکٹر شوی نو هغه سونیا شاه کړی دی، او د پلار کریکٹر پکې حبیب تاکالی کړی دی، داسې پکې نور ښه ښه آرټسټان دیږي.